أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله يقينا الله وارد لا قول التي خبر داغ خزي تجادلك چه خبر یا تری کولی تا سرا بحثی کولو دستا سرا فی زوجها پو باری دخپل خاون کے خولا بنت سالبا نامیوا او دخاون نومی اوس ابن سامتو و تشتکی الاللہ او فریاد کولو اللہ تا واللہ یسمع تحاورکما اللہ رب العزت او ریدل خبر یا تری دستا سو او دا ویل چې ما خاون ما تا دا ویل چې ته په ما باندې داسې لکه مور ټول عمر یې را سره تیر کړو بچی مې تینه پیدا دي اوس یې راته مور وویل جاهلیت په زمانه کې دا طلاق نو زه څه وکړم زما خو نوره ساسره نشته ده ته الله ته ووایه چې څه حکم نازل کی نبی علیه السلام خاموش و چې ما د پاره په دې باره کې څه حکم نه دی راغلی الله رب العزت حکم د زهار نازل کړو دې ته زهار ویلې کیږي محرمات ابدیه هغه ښځې چې همیشه د پاره په انسان حرامې دي لکه مور ده خور ده وغیره لور ده خپلې ښځې ته د دو ښځو محرمات ابدیه د یو اندام سره تشبیه ورکول چې هغې اندام ته قتل حرامې دے تا زہار ویلیش دے دا پارے قانون تڑلو خپلا قرآن کے راضی حضرت عائشہ فرمائی چھ نبی علیہ السلام سره دا خز علی گیا وا خبر اترے کولے ما دا دے خبر سمینا اور دلی چھ دے سوائی نبی علیہ السلام ورت سوائی لیکن اللہ دا وم آسمان نبر دا دے خبر پارش ما دیوا رہے ویش واللہ یسمعو تحاورکم ان اللہ بے شک اللہ سمیع بصیر اور دن کہہ دے اولی دن کہہ دے روایت کے راضی چی عورت تھی خز حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا خلق نہ رابیل کڑ پلارے کے وے درولو اور ڈیر شے خبر و نصیحت نے ورتو کڑ بے ورتے عزا امیر المومنین چخ پر مل کرو تو ورغ ورتوے چھ عمر رضی اللہ عنہ تم عجیب سڑے یو خز کنارے تبوت لی بوڑئی اور سسے در تو ٹیم خراب پڑلو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورته فرمایل چې زه د هغه ښځې خبرې څرنګه نه واورم چې د هغې خبرې الله م اورېدلې دي دا دغه حضرت خولا وه پوه شوې که نه الذین هغه کسان یظاهرون منکم چې زهار کوي د ستاسو نه من نسائهم د خپلو ښځو نه ما هن امهاتهم نه دي دا ښځې میندې د دوی ښځه مور نه شي جوړېدلی ان امهاتهم ندی میندې د دوی الا الله ای مگر هغه ولدنهم چې زیږولی دی دوی وانهم او یقینا دوی لیقولون وای منکر من القول نا معقول خبره وزورا او دروغ غلط خبره ناشنا او دروغ منکر ناشنا خبره زورا دروغ خلاف د حقیقت وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ او یقیناً اللہ پاک معاف کو ان کے دے و مغفرت کو ان کے دے وَالَّذِينَ وَغَكَسَانِ يُظَاهِرُونَ چِ زِحَارُ کی یہ آفیس سے اپنا بتپو سکڑو ندا سے دا قرآن صورتو خیچ پہ ہر آیت کی دا اللہ علومی حیرانہ شو مستاز کم صورت دا سے ندا گا صورت دا صورت مجادلہ دا دے پہ ہر آیت کی دا اللہ علومی راغ لگی والذین وغکسان یظاهرون چه زهار کئی من نسائهم دخپلو خزنا ثم یعودون بیا رجوع کئی لما قالو دا غسنا چویری وی فتحریر رقبت نو آزاد ولد یو غلام دی من قبل ان یتماسا مخکی دا دینا یتماسا چی یو بلتا اللہ سوردی یعنی قربت کئی قربت نمخکی با غلام آزادی ذالکم توعظون به د دې خبرې تاسو ته حکم کولی شي والله بما تعملون خبير الله رب العزت په غصه چې تاسو عمل کوئ لیدونکی دی الله نوم پکې راغی کنه
فمن لم يجد پسچاچ نبیا مندلو غلام فصيام شهرين متتابعين نروجي نیول دی دو میاشتے لگاتار من قبل ان يتماسا مخکې د دینا چې یو بل ته نږدې شي. فمن لم يستطع څوک چې د دې طاقت نه لري روژې هم نشي نیولی. دوه میاشتې آسان کار خو نه دی نفلي یو میاشت باندې څرنګه حال شي د خلکو پوه شوئ که نه. فمن لم يستطع څوک چې طاقت نه لري د روژو فإطعام 60 مسکینا نو خوراک ورکول دی شپېتو مسکینانو ته دوه ټیمه او چې کوم ته سحر ورکوي هغو ته به ماښام هم بیا ورکوي او د هغې قیمت هم ورکولی شي لکه د یو روژې چې څومره فدیه وي یعنی فرض کرو تقریبا 100 روپۍ نو د 30 روژو څو شوې 3000 او د 60 روژو 6000 یو دغه دوه ټیمه ده پوه شوې دا دوه ټیمه ده صحیح ده که نه. ذلک لتؤمنوا بالله ورسوله دا دې د پاره چې تاسو ایمان راوړې په الله باندې او د الله پر رسول باندې. وتلک حدود الله او دا حکمونه د الله دي. وللکافرین عذاب الیم او د پاره د کافرانو عذاب دې دردناک. ان الذین یقینا هغه کسان یحادون الله ورسوله چې هغوی مخالفت کوي د الله او د الله پیغمبر سره یعنی د الله او د الله رسول حکمونو خلاف کوي. کبیتو ذلیل بکڑے شی کما کبیت الذین من قبلهم لکه سرنگ چې ذلیل کڑے شو هغه کسان چې مخکې د دوی نو. وقد انزلنا آیات بینات او یقینا موږ نازل کړی دي آیتنا واضح واضح احکامات کولاو کولاو. وللکافرین عذاب مهین او د پاره د کافرانو عذاب دی رسوا کوونکی. یوم په هغه ورځ باندې یبعثهم الله جمیعا چې الله به راپورته کړي دوی لرا غونډه. فینبئهم پس خبر به ورکړي دوی ته بما عملو دا هغه څه چې دوی عمل کولو. احصاه الله ونسوه الله را گیر کړي او دوی هیر کړي. والله على كل شيء شهید الله رب العزت په هر یو شیز باندې گوا دی. علم تر آیت نه ګورې ان الله چې بېشکه الله یعلم پوهیږي ما فی السماوات و ما فی الارض هغه څه چې په آسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي. ما یکون من نجوا ثلاثه نه جرګه د درو کسانو الا هو رابعهم مگر دا الله سلورم د دوی وی. ولا خمسه او نه وی جرګه د پنځو کسانو الا هو سادسهم مگر دا الله شپږم د دوی وی. ولا ادنا من ذلک ولا اکثر او نہ کم د دینا او نہ زیات الا هو ما هم مگر دا الله د دوی سره اینما کانو چرته کی چې دوی وی. ثم ينبئهم بما عملوا بیا به الله خبر ور کی دوی تا دا غس چې دوی عمل کولو یوم القیامت په ورځ د قیامت. ان الله بكل شیء علیم یقینا الله پاک پاره او شیز باندې په هدی. الم تر آیت ندی کتلیل الذین کسانو تا نوح عن النجوا چې منی کړی شوی وو د جرګونا. ثم يعودون بیا دوی واپس کیږي لما غستا نوح عن هو چې دوی منی کړی شوی وو دا غینا. ويتناجون بالاثم والعدوان او دی جرګې کوي په ګنا او په زیاتې سره. و معصیت الرسول او په نافرمانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې. و اذا جاءوا کا او کله چې دوی راشي تا ته حیو کا دوی سلام کوي تا ته بما لم یحیک به الله هغه چې الله سلام نه دی کړی تا ته په هغې سره. ویقولون او دوی وایي یعنی دوی به چې راتلل نو نبی اسلام علیه السلام دا السلام علیکم نو د هغې معنا به غلطه وکړه چې په تاسو باندې د مرګ هلاکت. روایت کې راځي چې حضرت عائشه رضی الله عنها په مخ کې داسې یو سلام وکړی شو نبی اسلام ته. نبی علیہ السلام جواب ور نہ کرو نبی علیہ السلام صرف وعلیکم ورتے ہوئے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ورتے ہوئے فرمائے وعلیکم السلام الی یوم الدین پتہ صبح دی دی ہلاکت تر روز قیامت قیامت پر یادا چھ علیکم السلام ولانت پتہ صبح دی دی مرگ و لعنت گوڑی ہلاک دم شے ولانت دی می دربار الی یوم الدین. حضرت عائشہ تے نبی علیہ السلام فرمائے عائشہ لگا نرمیس بیا رسول اللہ تاوان اوریدن چه غوی سرنگا سلام تاسو تاوگرد
سلام خدا سے نہیں ہو خیر ہو نبی علیہ السلام تو فرمائل تاوانو ری دل چما سرنگ جواب ور پر ماورت و علیکم پتا سو دی بھی وعلیکم السلام خو نہ ہوئی وعلیکم پتا سو دی بھی کوئی شے کا و یقولون او دی وای فی انفسہم فقل زڑن کے لولا يعذبنا الله ولی اللہ عذاب نرا کیم تفورا بما نقول پاغس چ منگے وایو حسبهم جهنم کافی دوی د پارا دوزخ یسلون عادی به داخلی کی دیتا فبئس المصیر پس ډیر بد زید ور دن کی دو دے یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا تناجیتم کلا چتا سو مشورے کوے جرگے کوے فلا تتناجو بالاثم والعدوان نو جرگے مکوے پ گناہ او پ زیاتئی کارونو باندے و معصیت الرسول و نبی علیہ السلام پر معصیت باندے و تناجو بالبر و تقوا او جرگ کوئی پنی کئیو پا تقوا باندے و تقو اللہ او ویرے گئی دا اللہ رب لیزتنا اللذی اغزات الیہ تحشرون چی اغی طرف تب تاسورا جمع کڑے شے انما النجوا من الشیطان یکیناً دا سے جرگے دا سے سرگوشی دا دا شیطان دا طرف ندی لیحزن الذین آمنو دے دا پارا چی غمجن کی اغا کسان چی ایماندار دی ایمان راوڑے دے ولیس بضارهم شیئا او ندی ضرر رسون کی دوی تاہیز شے الا بی اذن اللہ مگر پو تقدیر دا اللہ سرا او کو اللہ باندے پس توکل دی وکی مومنان یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اذا قیل لکم تفسحو فی المجالس کلا چیوے لے شیطا ستا فراخرا ولی مجالسو کے پزیدہ کے ناستو کے ففسحون فراخرا ولی یفسح اللہ لکم اللہ بو فراخرا ولی تا ستا و اذا قیل انشزو او کلا چی در توے لے شی چی پاس ہے خوارش ہے فانشزو نو پاس ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم اللہ بو اچت کی اگر کسان چی ایمان را وڑے دے دستا سنا چاچی ایمان را وڑے دے اللہ بے سکی اچت کی اللہ بے مرتبہ اعلیٰ کی بلند کی اچت کی والذین اوت العلم درجات او اگر کسان چی ورکڑے شوے دے علم اللہ بے اچت کی پا مرتبوں کے علم فضیلت دے ایمان نبات بیاس شے دے علم او دریم نمبر باندې عمل والله بما تعملون خبير الله پاک په هغه چې تاسو عمل کوئ خبردار دی چې خبر دینو بدله بم درکی درتا ثواب بم درلا درکی چې خا عمل کوئ او چې بد کوئ نو سزا یا ایها الذین آمنو اے ایمان والو اذا ناجیتم الرسول کلا چې تاسو پټا جرګ کوي د پیغمبر علی السلام سره کلا چې پټ مشوره کوي د نبی علی السلام سره فقدمو بین یدی نجواکم صدقه نو مخکې کوي د خپل جرګې نه خپل مشورې نه مخکې صدقه وړاندې کوي مخکې د خپل جرګې نه صدقه تحفه صدقه نه تحفه ځکه صدقه خو په نبی علی السلام او په نبی علی السلام آل باندې څه شوه حرام منافقانو به نبی علیہ السلام مجلس نہ سیٹ تا بود لو گھنٹہ گھنٹہ بلی گیا وہ نبی علیہ السلام ٹیم بیم خراب ہو لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تب حیا رات رہنا سب ورتویرے نشو چھ خپ نشی سو کو لیکن نبی علیہ السلام پر پریشانہ کدھر ہو اللہ حکم راوری کلو چھ اس نبی علیہ السلام سره سو پرسنل میٹنگ گئی اگر اول تحفہ پیش کئی بیا میٹنگ گئی یعنی ٹیم آغستلو دا پار نبی علیہ السلام دمرا وزگار دیتا سو چھ دا ہر چا خبر ہے اس چکم منافق ہوگا خو ایک نمبر کنجوسانو اغوی هغه مشورې سکړلې پرې خودلې اچھا نبی علیہ السلام به پریشانه کوله او خلکو ته پیدا اثر ورکول چې لکه زخو د نبی علیہ السلام ډیر خاص کسیر بدن نه سره ځکه چې موږ ډیر ټیم پورې جدا خبرې پوه شو حضرت علی فرمایي چې په دې آیت باندې عمل صرف ما کړی دی ضروری خبر او اول میں تحفه ورکړه بیا مې ورسره خبر وکړه هغه نه بعد دا آیت الله رب العزت منسوخ کړ اس اگر منافقانو دوبارہ اگر کار نہ شکولے ولی دے وجنا چکہ اس بیا اگر شانتی مشوری شروع کو اس برا تخلق ہوئی چھ اگر سٹم کی چھ صدقے حکم راغلے ہو کنا د تحفے صدقے نہ اگر ٹیم کی ہوئی بیا مشوری ختم شوی اس چھ اگر حکم ختم شو بیا مشوری شروع کڑے کنجوسان مد دے وجنا اگر مسئلہ چھ کمو اگر حل شولا گوری جی
ذالک خیر لکم دا غور دی تاسو د پارا وا اطهر او ډیر د صفائی سبب دی د پاکی فیلم تجدو کتا سو بیانمو مے فین اللہ یعنی کدا توفہ ملاو نشی فین اللہ غفور الرحیم نو یقینا اللہ رب العزت مغفرت کو کے مہربان دی اشفقتم آیتا سو یری گئے ان تقدمو دا چتا سو مخ کیو لے گئے بین یدین نجواکم صدقات مخ کے دخبلو جرگونا صدقات توفی فاذ لم تفعلوا نکلا چتا سو داکار نشی کو لے یاو نکڑلو وتاب الله علیکم نو اللہ مہربانی وکڑا آسان تیرا وسط پتا سو دا توفی والا چکم حکم اللہ آسانی را وسط غی منسوخ فاقیم الصلاۃ نو کوی منزوا تو زکات ور کوی زکات و اطی اللہ و رسوله او حکم منے دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر والله خبیر بما تعملون اللہ رب العزت خبر دے دا غسنا چتا سو عمل کوی الم تر آیتا ندی کتلی الذین آغا کسانو تا تولو چی واوڑی دلو دوستی وکڑلا قوم انداغا قوم سرا غضب اللہ علیہم چی اللہ غضب کڑے پا دوی باندے ما هم منکم ندی دوی دستا سنا ولا منهم او ند دوینا ویحلفونا للکذبے او دوی قسمونا کئی پا دروغ باندے وهم یعلمون او دوی خپوئی گی چی دا دروغ دی اعد الله لهم عذابا شديدا الله تیار کړی دوی د پاره عذاب سخت انهم ساء ما كانوا يعملون یقینا دوی ډیر بد یغه سچ دوی عمل کوي اتخذوا ايمانهم جنة دوی نیولې دی خپل قسمونه ډال فصدوا عن سبيل الله نو دوی من کوي خلق دلاره د الله نه یا من کوي دلاره د الله نه فلهم عذاب مهين دوی د پاره عذاب دی رسوا کوونکی لن تغنی عنهم هرگز به فائدہ ورنه کی دوی تا مالونه د دوی او نه اولاد د دوی د الله دا عذاب نه هیڅ فائدہ دغه خلق دوزخیان دی دوی به په دوزخ کې همیشئ واغ ورځ باندې چې الله برا پورته کی دوی لرا غوند نو دوی به قسم نه کوي الله تا لکه څنګه چې دوی قسم نه کوي تاسو تا ويحسبونا او دوی به خیال کوي انهم على شيء چې کینه دوی په څه شی باندې دي یعنی څه فائدہ به ورته رسی الا انهم هم الكاذبون خبردار ځان خبر کې چې یقینا دوی دی دروغ جن استحوذ علیهم الشیطان غلبه حاصل کړی دا په دوی باندې شیطان فانساهم ذکر الله نو هیر کړی د دوی نه ذکر د الله اولئک دغه خلق حزب الشیطان دله د شیطان دا الا خبردار ان حزب الشیطان یقینا دله د شیطان هم الخاسرون دوی دی تاوانیان ان الذين یقینا غکسان یحادون الله ورسوله چې دشمنی کوي د الله او د الله پیغمبر سره اولئک فی الاذلین دغه خلق په ذلیل ترین خلکو کې دي کتب الله الله لیکلی دی لا اغلبن انا شیخا مخاب زور ور ما ز ور رسول یو زما پیغمبران بشک الله پاک زور ور دی او غالب دی لا تجد قوم انت بن ممیدا سیو قوم یؤمنون بالله والیوم الاخر چغوی ایمان ساتی په الله باندې او پر زید اخرت باندې یوا دورا چ بیا دوی دوستی کوي من دا غچا سرا حاد الله ورسوله چې دشمنی کړی دا الله او دا الله پیغمبر سرا ولو کانوا اباهم اگر کئی دا پلاران د دوی یا زامن د دوی یا رونا د دوی یا قبیله او خاندان د دوی اولئک دغه خلق دا صحابه کرام كتب فی قلوبهم الایمان الله لیکل دا د دوی په زړونو کې ایمان او ایدهم بروح منه او الله مضبوط کړی دی دوی په خپل روح سرا په خپل غیبی مدد سرا ویدخلهم جنات تجری و اللہ بداخل کو دوی لرا اغا جنتونو تا چه بئی کی لاندی داغین اولی ہمیشہ بئی پدے کی دوی راضی دی دا اللہ نا راضی دی اللہ دا دوی ناور دو انہو او دوی راضی دی دا اللہ نا دغا خلق دا صحابہ کرام حزب اللہ دا اللہ ڈل دا دا سشے دا صحابہ تا قرآن سوئی چی دا دا اللہ ڈل دا اللہ خبر شے ان حزب اللہ هم المفلحون یقین اندل دا اللہ دوی دی کامیاب بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض پا
پاکی وای الله د پارا یا پاکی ویلی دا الله د پارا اغه سچ پاسمانونو کی دی اوغه سچ پزماکه کی دی او هو العزیز الحکیم والله رب العزت غالب دی او حکمت وال دی هو الذی الله غزاد دی اخرج الذین کفروا چرا ویستو کافران من اهل الكتاب دا اهل کتابنا من دیارهم دخلوا کورونا لاول الحشر پا اول را غونډولو سره ما ظننتم ستاسو خیال نو ان یخرجو چې دوی بوزی دخلوا کورونا وظنوا او دوی دا خیالو انهم مانعتهم چې یقینا دوی بچکون کی دوی لرا حصونهم قلی د دوی بنگلې د دوی من الله دا الله دا عذاب نا فاتاهم الله نراغلو دوی تا عذاب دا الله من حيث لم يحتسبوا دا غ طرف نا چې دوی ګمانم نو وقذف فی قلوبهم الرعب او الله کې نو ولد دوی پزړونو کې دب دبا ستا سروب یخربون بیوتهم بأیدیهم برباد ای خپل کورونا په خپل لاسونو سره و اید المؤمنین او په لاسونو د مؤمنانو سره فاتبروا عبرت حاصل کیا اولی الابصار ای خاوندانو د عقل ولولا ان کتب الله علیهم الجلاء او کنو لیکلی الله په دوی باندې په تقدیر کې الجلاء د وطن نشړل لعذبهم فی الدنیا نو خامخا به عذاب ورکړی دوی ته په دنیا کې ولهم فی الاخرت عذاب النار دوی د پاره په آخرت کې عذاب د اور دی ذالک دا عذاب زکه دی بأنهم شاقوا الله ورسوله چې یقینا دوی مخالفت کړی او دا الله د پیغمبر و من یشاق الله او چا چې مخالفت وکړو دا الله فإن الله شدید العقاب نو یقینا الله رب العزت سخت سزا ورکوونکی دی سخت عذاب ورکوونکی دی ما قطعتم هغه چې تاسو کټ کړی دی من لینت نرمې کجوره یا کجوره او ترکتموها قائمة على اصولها یا تاسو پریخو دی دا کجوره ولاړې په خپلو بنیادونو باندې په خپلو تنو باندې فبإذن الله نو په حکم د الله وليخزي الفاسقین او دې د پاره چې الله رب العزت رسوا کی فاسقان الله على رسوله او هغه مالونه چې الله واپس کړی دي په خپل پیغمبر باندې منهم د دوینا یا وما افا الله او هغه چې الله رب العزت مال ورکړی دی په تور د فې على رسوله خپل پیغمبر ته منهم د دوینا مال فې هغه مال چې بغیر د جنگ نه حاصل شي مال غنیمت هغه مال چې جنگ مو شي بیا مال حاصل شي
فما اوجفتم پس ندیز غلولی تاسو علیه پدی باندی من خیرن اسنا ولا رکابن او نوخانا ولكن الله لیکن اللہ رب العزت یسلط رسوله زور و ریخ پل پیغمبر غالب پیخ پل پیغمبر علا من یشاو پچا باندی چیو غاڑی والله علا کل شیئن قدیر اللہ رب العزت پار یوشیز باندی قادر دے زور ور دے ما افا اللہ علا رسوله اغا چوا پسکڑی وی اللہ پاک پل رسول تا من اہل القرا دکلو والونا فللہ وللرسول نو اغا اللہ دا پار دی و دا اللہ پیغمبر دا پار دی ولی ذی القربا و خپلوانو دا پیغمبر تا و یتیمانانو تا و مسکینانو تا و مسافرو تا دے دا پارا چنشی دولتن عدل بدل کی دن کی اوڑی دل روڑی دل دمال بین الاغنیاء منکم پمنز دمالدارو کی دستا سنا وما آتاکم الرسول فخذوہو او هغه طریقہ یا هغه س چې درکړی تاسو ته پیغمبر علی السلام فخذوه نو هغه راو نه سې یعنی هغه باندې عمل وکې و ما نهاکم عنه فانتهو او هغه س چې الله من کړی دا غینانو منشه او هغه س چې پیغمبر علی السلام من کړی دا غینانو منشه وتق الله و رګه د الله نه ان الله شدید العقاب یقینا الله پاک سخت عذاب ورکوونکی دی للفقراء المهاجرین دا مالونا دا پار دا فقیران و مهاجرون دی الذین آغا کسان اخرجو چیز تلی شویدی من دیارهم دخپل کورونونا و اموالهم او دخپل مالونونا یبتغون فضلا من الله و رضوانا دوی لطعی فضل دا اللہ و رضا دا اللہ و ینصرون اللہ و رسوله او دوی مدد کئی دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر یعنی دا غد دینا اولائک هم الصادقون دغ خلق دوی دی رشتینی والذین او هغه صحابه کرام هغه کسان تبوا الدار چې آباد شوی دی په کورونو کې والایمان او حاصل کړی دی ایمان من قبلهم مخکې د راتلو د مهاجرینو نه یحبون دوی محبت کوي دا انصار من دا هغه چا سره هاجر الیہم چه ہجرت کڑے دے دے انصارو طرف تا یعنی مہاجرین سرا ولا یجدون او دین ممی فی صدورہم پخپلو سینو کے حاجتن ستنگی سحاجت مما دا غسنا اوتو چور کڑے شی مہاجرین تا ویؤثرون او دی غرکی علا انفسہم پخپلو زانونو باندے مہاجرین لرا ولو کان بہم خصاصا اگر کبھی پدو انصار باندھے سلوگا یعنی بل روڑتا پذان باندھے سور کئی ترجیح ور گئی تعریف دیدا انصار ومن یو قشح نفسی ہی او غسوک چھو ساتلے شو دہیر استقبل نفسنا فاولائک هم المفلحون نو دغ خلق دوی دی کامیاب والذین وغ کسان جاؤ چی رازی من بعد ہم رسل دوینا یقولونا غی وائی ربنا غفر لنا ولی اخواننا الذین یا اللہ بخنو کمونتا اور رونا زمونگا آغا کسان اغو تم بخنو کا الذین آغا رونا سبقونا بالایمان چمخ کی تیر شدی مونگنا پا ایمان سرا ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنو او مگر دو زمونگ پا جونو کی خفگان او کین بغز نپار دا آغا کسانو چی ایمان را اوڑے دے ربنا زمونگا ربا انکا رؤوف رحیم یقین انتو شفقت کونکے مہربان یہ